د مینا ټي وي چینل درنو کتونکو سلام ستړي مشي وخت مو په خیر ده. دې سات خبري ټولګه ته خبر اغلاست. جلالي وايي طالبان یوازې دوه لارې لري. د امریکا د نظامی پوهنتون استاد علي احمد جلالي له امریکا غا غشنا ټلویزیون سره خبرو کې وویل تر څه باندې یو کال وروسته طالبان یوازې دوه انتخاب لري، د ولس په خوښه د حکومت جوړول یا یوې بلې سختې جګړې ته تیاری. د نوموړي په وینا د دویم انتخاب پر مهال ټول امکانات شته، په کور دننه له شدیدو مخالفتونو نیولې تر نړیوالو فشارونو پورې. کورنۍ چارو وزارت کې 14 دوه کسان مړه او 40 ټپیان دي. په کابل کې د ایمرجنسی روغتون چارواکي وایي چې د طالبانو د کورنۍ چارو وزارت په انګړ کې په یو جومات کې د نننۍ 14 له امله دې روغتون ته 40 تنه انتقال شوي چې دوی د درملنې په موخه مړه شوي دي. د ایمرجنسی روغتون دغه موضوع د چهارشنبې په ورځ د یو ټویټ په خپرولو سره څرګنده کړه. په همدې حال کې د طالبانو د کورنۍ چارو وزارت ویاند عبدالنافی ټکور هم 14 تایید کړي او ویلي دي چې دا په یو فرعي جومات کې شوې ده. هغه زیاته کړه چې د کورنیو چارو وزارت کارکوونکي او مراجعین به دغه جومات ته د لمانځه لپاره تلل. نوموړي د دې 14 د مرګ ژوبلې په اړه څه نه دي ویلي، خو سرچینې وایي چې 14 د وزارت دننه هغه جومات کې شوې چې څه موده مخکې د حقانی لخوا په شخصي لګښت جوړ شوی و. د یادونې وړ ده چې نن له غرمې وروسته د کورنیو چارو وزارت په انګړ کې درنې 14 غږ اورېدل شوی دی. داسې راپورونه هم خپاره شوي چې د 14 پر مهال د طالبانو د کورنیو چارو وزارت یو شمېر چارواکي د پیښې په ځای کې موجود و. تر اوسه معلومه نه ده چې څومره مړي او ټپیان د کابل نور روغتونونو ته لېږدول شوي دي. باجوه وایي په سیاسي مسایلو کې لاسوهنه نه کوو. د پاکستان پوځ مشر جنرال قمر جاوید باجوه ویلي دي چې پوځ په سیاسي چارو کې لاسوهنه نه کوي او غواړي په راتلونکي کې هم ورڅخه لرې پاتې شي. باجوه دا خبره په امریکا کې د پاکستان په سفارت کې وی غونډې ته د نارسمي خبرو پر مهال کړې ده. خو د پاکستان پوځ په اړه دا تاثیر عام دی چې پر سیاسي، دفاعي او بهرنۍ چارو پراخ نفوذ لري. پخوانی وزیر اعظم عمران خان هم بار بار پر پوځ نیوکې کړې دي چې دوی باید په سیاسي مسایلو کې د لاسوهنې ډډه وکړي او بې طرفه پاتې شي. د هیواد پخوانی ولسمشر حامد کرزي د ترکیې د بهرنیو چارو له وزیر مولود چاوشغلو سره ټلیفوني خبرې کړي دي. دغو خبرو کې سربیره پر دې چې په افغانستان کې د تلپاتې سولې او ثبات د ټینګښت په باب خبرې شوي، د دواړو هیوادونو ترمنځ د نیکو او حسنه روابطو پر لا پراختیا هم ټینګار شوی دی. تخار کې د مقاومت جبهه شپږ طالبان مړه او 9 نور ټپیان شوي دي. تخار کې سیمه ییزې سرچینې په دغه ولایت کې د طالبانو پر یوې پوستې د مقاومت جبهې ځواکونو له بریده خبر ورکوي. دغه برید سه شنبه شپه د تلې پر 12مه د تخار ولایت د رستاق ولسوالۍ په بازار کهنه سیمه کې شوی دی. ځایي سرچینې هشت صبح ورځپاڼې ته وایي چې د دغه برید په پایله کې شپږ طالبان مړه او 9 نور ټپیان شوي دي. د سرچینو په وینا په دغه برید کې د طالبانو یو هموي ټانګ تخریب شوی او یوه پیکا او څلور کلشین فوکونه هم د مقاومت جبهې ځواکونو لاسته رسېدلي دي. طالبانو تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي، خو تر دې مخکې مقاومت جبهه یوه تبلیغاتي جبهه بللې وه. په وروستیو دوه اونیو کې تخار ولایت کې د طالبانو پر مرکزونو د مقاومت جبهې ځواکونو 5 برید دی. د سوداګرۍ او صنعت وزارت وایي چې ایران افغانستان ته د نفتي توکو د ترانزیت موده د 4 نورو میاشتو لپاره تمدید کړې ده. یاد وزارت د یو بیان په خبرولو سره ویلي چې دا پریکړه د افغانستان لپاره د ایران له ځانګړي استازي حسن کاظمي قومي سره د اسلامي امارت چارواکو تر بیا بیاکتنو وروسته شوې ده. سرچینې زیاته کړې چې د ایران په دې پریکړه سره به هېواد ته د نفتي توکو واردات په عادي ډول را روان وي او په بازارونو کې به د دې توکو بیې هم ثابتې پاتې شي. د یادونې وړ ده چې د سوداګرۍ او صنعت وزارت تېره اونۍ له روسیې سره هم د نفتي توکو د وارداتو یو تړون لاسلیک کړ او چارواکو یې وویل چې د روسیې د نفتي توکو په رارسېدو سره به په بازارونو کې د دې توکو بیې د پام وړ راټیټې شي. عبدالسلام حنیفي وایي ښوونکي د نړۍ د پرمختګونو سرچینه ده. د ښوونکي نړیوالې ورځې په مناسبت د کابل اماني لیسې کې لمانځه غونډه جوړه شوې ده. د ریاست الوزراء دویم مرستیال عبدالسلام حنیفي یاده غونډه کې ویلي چې ښوونکی د ټولنې روزونکی او د نړۍ د ټولو پرمختګونو سرچینه ده. نوموړي ویلي چې اوس مهال په هیواد کې کابو 15 میلیونه کسان په نشه یي توکو روږدي دي چې له دې ډلې یو میلیون یې ښځې او ماشومان دي. د پوهنې وزارت سرپرست مولوي حبیب آغا بیا څرګنده کړې چې ټول هیواد کې 240 زره ښوونکي پر دندو بوخت دي او په عالي روحیه د هیواد بچیان روزي. کندهار کې د وزګارتیا له امله بهر ته د لوستو ځوانانو تګ زیات شوی. هیواد کې وزګارتیا نامعلومه راتلونکي او اقتصادي ستونزې لامل شوي چې ډیری افغانان په ځانګړې توګه ځوانان له هیواد څخه د وتو په لټه کې شي. هرات او نیمروز چې له ایران سره ګډه پوله لري هره ورځ پرې ګڼ شمېر ځوانان په قانوني او ناقانوني توګه دغه هیواد ته وړي.
که زه هم بهر ته د تلونکو کسانو کره شمیر نه دی معلوم، خو د رپورټونو پر بنسټ د اسلامي امارت واکمنېدو راهیسې دا شمیر د تیر په پرتله زیات شوی دی، چې لاملونه یې هم اقتصادي ستونزې، وزګارتیا او ویره په ګوته کیږي. 28 کلن عبدالقیوم د کندهار اوسیدونکی دی. نوموړی وایي چې د کمپیوټر ساینس په برخه کې د لیسانس تر کچې لوړې زده کړې کړي، خو وزګارتیا او غربت مجبوره کړی چې د کار کولو لپاره هیواد څخه بهر د وتلو لار ولټوي. نوموړي وویل: ما کندهار پوهنتون کې د کمپیوټر ساینس پوهنځی کې تر لیسانس پورې زده کړې کړي، په وار وار مې د کار غوښتنه کړې خو راته پیدا شوی نه دی، نو اوس مجبور یم چې د هیواد څخه د تیښتې په لټه کې شم. د کندهار اوسیدونکی امان الله بیا هغه ځوان دی چې تر ډیرو سختو وروسته توانېدلی چې ایران ته په قاچاقي لار لاړ شي او هلته مزدوري پیل کړي. پوتین له روسیې سره د اوکراین د څلورو سیمو د یو ځای کېدو سند لاسلیک کړ. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین له روسیې سره د اوکراین د څلورو نیول شوو سیمو د یو ځای کېدو سند لاسلیک کړ. سی جی ټی این د روسیې د دولتي خبري اژانس له قوله راپور ورکړی چې د روسیې ولسمشر چهارشنبه د اکتوبر په 15مه دغه سند لاسلیک کړی. ولادیمیر پوتین د پارلمان او فدرال مجلس له تصویب وروسته د روسیې له خاورې سره د لوهانسک، دونتسک، زاپوریژیا او خیرسون سیمې د یو ځای کېدو سند تایید کړ. روسیې د تېرې اونۍ د جمعې پر ورځ د اوکراین په نیول شوو سیمو کې د ټول پښتنې اعلان کړی چې له 2.9% رایې ورکوونکي له روسیې سره یو ځای کېدو غوښتونکي دي. هند کې د اورا موټر چپه کېدو له امله 15 کسان مړه شوي. هندي رسنیو نن چهارشنبه د تلې 13مه راپور ورکړی چې د دغه هیواد په شمالي اوتراکنډ ایالت کې د اورا یو بس یا موټر له سړک لاندې کندې ته لوېدلی چې له امله 15 کسان مړه شوي. رسنیو د پولیسو په حواله ویلي دغه بس موټر د اوتراکنډ ایالت په یوې غرنۍ سیمه کې له سړک 1500 متره لاندې یوې ژورې کندې ته لوېدلی دی. پولیسو رسنیو ته ویلي چې موټر کې د ښځو او ماشومانو په ګډون 50 کسان سپاره وه. د اوتراکنډ د پولیسو یو لوړ پوړي چارواکي اشوک کمار ویلي پیښه کې 40 کسان ژغورل شوي دي. د هند لومړي وزیر نریندرا مودي پر خپله ټویټر پاڼه د دې پیښې له امله خواشیني څرګنده کړې او ویلي دي چې پیښه کې به د ټپیانو درملنې لپاره هر ډول اسانتیاوې برابرې کړي. د هند په اوتراکنډ کې مرګونې ترافیکي پیښې معمول دي. دغه ایالت ډېری مذهبي ځایونه لري چې هر کال ګڼ شمېر زیارت کوونکي ورځي او وخت ناوخت پکې ورته ترافیکي پیښې رامنځته کیږي. درنو کتونکو، د دې سات خبرې ټولګه مو تر همدې ځای او تر بیا بلې ټولګې چې ستاسو په چوپړ کې حاضرېږم، خوشحاله وخت درته غواړم. د خدای پامان.